تشدد خو د هغې نه مخکې په قدرې شعور نه ویم چې ښه نو خوبونه دې په ویښه لیدو ښه نو خوبونه دې په ویښه لیدو ښه نو تعبیر یې په اودو کې ګورې ته نو په ما کې خپل سکون لټوي مجید لالا ته نو په ما کې خپل سکون لټوي ته نو لالونه په هیرو کې ګورې ایم پی ایس صاحب نه نو بیخي به راته نه راګورې نه نو بیخي به راته خپو کې ګورې. Subscribe my YouTube channel. Press the bell icon, select all for more videos. نظم ویم چې دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګران اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګرانه اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي یو پښتون وزیرستان کې بل پښتون بلوچستان کې دواړه مړه شو په ارمان کې د وختونو په زندان کې په دیګر د پښتونخوا کې په کابل او په پکتیا کې اتا سه وې د ورځې پرانا کې خو ښکارا وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي په حیران سے په ګناه مو خبر نه یو چې په څه باندې مو وجني چې په بدو کې مړه کړو که په ښه باندې مو وجني په جرګو کې مو راټول کې په جرګه باندې مو وجني څه ناڅه به راله څه ناڅه باندې مو وجني څه مننه څه به راله څه ناڅه باندې مو وجني په اسلام باندې مین یو عقیده باندې مو وجني د هندو نه یې جدا کړو نظریه باندې مو وجني خپل برجونه یې ګزار کړه بهانه باندې مو وجني یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وجني یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وجني په چا ګرمه وینه ډنډ شو په چا مړه وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دا چې نیازکه دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دغه وینه به ودرېږي دغه وینه به وچېږي دغه وینه به جوشېږي دغه وینه به خوټکېږي دغه وینه به لنګېږي د ساينس اصول پرېږده د پښتو خبرې واورې د ساينس اصول پرېږده د جذبو خبرې واوره دغه وینه به لنګېږي بیا به بل خوشحال پیدا شي دی به بل مغل په دار کې بیا به بل نجیب پیدا شي دا به څنګه انسان شي بیا به بل خوشحال پیدا شي دی به خپل دشمن پر نو دا به بل مغل په دار کې بیا به بل شیرشاه پیدا شي دا به خپل دشمن مردار کې بیا به بل نجیب پیدا شي دا به څنګه څوک سنگسار کې بیا به بل امان پیدا شي وخت به بل غازی تیار کې دغه وینه دی بهیږي دغه وینه دی بهیږي پښتنو بس به نزي لیونو بس به نزي د دې ویني د سرخۍ نه د دې ویني د شوخۍ نه د دې ویني د مستۍ نه بل کاروان به پیدا کیږي بل حیران به پیدا کیږي بل کاروان به پیدا کیږي بل حیران به پیدا کیږي د کوکنار ماتم به نه کوي د چینار ماتم به نه کوي د اوښ کو سترګو د خمار ماتم به نه کوي باباجي د کوکنار بدل به اخلي د خمار بدل به اخلي د اوښ کو سترګو د خمار بدل به اخلي د دې سری ویني د جوش نه د تودي ویني د جوش نه د پلارو کې چې توی شو هم د دې ویني د جوش نه شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي فرانسه شاعري به مننه د دې سری ویني د جوش نه د تودي ویني د جوش نه د پلارو کې چې توی شو هم د دې ویني د جوش نه شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي پخواني غني به نوي لیونی غني به نوي د حلوا دشمن به نوي د مولا دشمن به نوي د حلوا قصه به نه کوي د مولا قصه به نه کوي ډاکټر صاحب دا به نورې نغمې وایي بیا به سپورې نغمې وایي په نغمو کې به یې ور وي په نغمو کې به یې شور وي په نغمو کې به یې زور وي خو نغمې به د دهشت وي او نغمې به د وحشت وي مننه دې وینو د غیرت نه د غیرت چغه راخیږي او د دې غیرتي غږ سره د اجمل رباب ټنګېږي باباګان به را لړزېږي عالمان به را پاسېږي د خپل قام څخه به ودرېږي مننه عالمان به را پاسېږي د خپل قام څخه به ودرېږي د جندلو مراخانه د روخان څلې جوړیږي د پښتون فکر لمبه سرې لمبې ترې نه بلیږي شاعران به یوځای کېږي لیکوالان به راټولېږي د ساحل پتري کچکول د عباسین غاړې تلویږي پښتنو خیرات به غواړي د پښتو خیرات به غواړي دا
زما د علم تنده د اظهار د پوهې پانګه راشه ټول پښتانه رنګ که د شاکر د مینې رنګه بیرته راشه اتل جان ایستې جوړ نه کړل د جنګه بیرته راشه اتل جان ایستې جوړ نه کړل د جنګه اوس یاره در نظار شم ولې پرېوتې د شړنګه د صادق روښانه فکره د علم د غر نه دنګه یا ممتاز زار د بنګه یا د خپل ځان تنګه یا د سوات منصور ملنګه روغانیه غنم رنګه و ترابه و زما आवाज به تاسو واورئ یہ د سوات منصور ملنګ روغانیه غنم رنګ و تراب و ګل رنګ تا ته ویم غنی غورزنګ دا زما ناری ته اوري دا زما نغمې ته اوري دا زما د مینې غږ دی دا د هغه وینې غږ دی دا په لارو کې چې توی شو په مردارو کې چې توی شوه د دې وینو د غیرت نه د غیرت چغه راخیږي او د دې غیرتي غږ څخه د اجمل رباب تنګېږي باباګان به را لړزېږي عالمان به را پاسېږي د خپل قام څخه به ودرېږي د جندلو مراخانه د روخان څلې جوړیږي د پښتون فکر لمبش سرې لمبې ترې نه بلیږي شاعران به یوځای کېږي لیکوالان به راټولېږي د ساحل پتري کچکول د عباسین غاړې تلویږي پښتنو خیرات به غواړي د پښتو خیرات به غواړي دا زما د علم تنده د اظهار د پوهې پانګه راشه ټول پښتانه رنګ که د شاکر د مینې رنګه بیرته راشه اتل جان ایستې جوړ نه کړل له جنګه اوس یاره در نظار شم ولې پرېوتې د شړنګه د صادق روښانه فکره د علم د غاز نه دنګه و ممتاز زار د بنګه یا د خپل ځان تنګه یا د سوات منصور ملنګ روغانیه غنم رنګ و تراب و ګل رنګ تا ته ویم غنی غورځنګ دا زما نارې ته اوري دا زما نغمې ته اوري دا زما د مینې غږ دی دا د هغه وینې غږ دی دا په لارو کې چې توی شوه په مردارو کې چې توی شوه اخرې بندیم چې دې وینو د سیلاب نه انقلاب ته لار جوړیږي پښتنو د انقلاب نه انقلاب ته لار جوړیږي د دې دومره لوی عذاب نه انقلاب ته لار جوړیږي د الله د لوی کتاب نه انقلاب ته لار جوړیږي د وختونو احتساب له د ظلمونو دې حساب له د پښتون بچی نصاب له دې قانون او دې کتاب له به دا وخت بیرته لږ شي بل انسان به ته پیدا شي قهرمان به ته پیدا شي پهلوان به ته پیدا شي بل افغان به ته پیدا شي باچا خان به ته پیدا شي بل افغان به ته پیدا شي باچا خان به ته پیدا شي خو پلاس کې به نیزوي تشدد به فلسفه وي دا سړی به ډېر بدل وي دا سړی به عجیبه وي پښتنو بدل باخلی د پښتو بدل باخلی د سواد د خویاندو میاندو د سلګو بدل باخلی باجوړ کې شهیدان شو د سړو بدل باخلی د میدان د یتیمانو ګلالو بدل باخلی په کابل باندې چې وشوي د حملو بدل باخلی فکر مکه و یارانو دی روجو بدل باخلی د وطن د ټولو ښکلو پښتنو بدل باخلی د قانون گریوان بنیسی د قارون گریوان بنیسی که پښتون داسې یو نشو د پښتون گریوان بنیسی بس یو څو ورځې دانشه انتظار دی دا به وکړو بس یو څو ورځې دانشه